انشاءاللہ چې په کوم سوچ په کوم فکر په کوم ویژن باندې تاسو ووټ ور کړل نو لا فرست پرایورټی به مو هغه وي نن عبدالرحمن ته ګاډي کې خندېدم ما چې نه د چا احسان مانو ما ته چا ووټ رکوو زه وګوره ووټ خو د چا په نامې ما ته ووټ میلاول د عمران خان په نوم باندې ووټ میلاول هغه قسم او که غر نو انشاءالله فرسٹ پرایورټی به مو دا وي شیخ عمران خان خلاص کړو که عمران خان خلاص شي نو دا نظام به ټیک وي دا ملک به ټیک وي ټولو ضلعو ته په یوله زیرمه دې کتلی شي چې څو پورې هغه زمری جیل کې وي اشیر دا نظام نه ټیکېږي ګوره تاسو ته بل په سبلی کې مه دا خبره وکړه چې زه پیدا شوی یم په روژې کې داسې ظلم کله نه ده شوی صرف دې وجې دا کولو چې را پښتونخوا کې تاریخ انصاف عمران خان په نامې ووټ میراو ده کېدی چې دا خلک به مو تنګ کړو چېره دا خو دا وګوره دې ممبران دې مینېګان بجلی نشي راوستلی لوډ شیډنګ نشي کنټرول کولی مطلب هر یو سړی داسې سوچ کوي چې هغه دې سره نور څه شته نه د ملټي کول لپاره دې سره نور هیڅ فرمله نشته ما 50 نه پاس تقریبا زه روان یم داسې لوډ شیډنګ کله چېرته نه ده شوه نو نن سبا د سوشل میډیا دور ده هر سړی وینه خبر ده هر سړی پوهېږي چې دا بجلی بلې نشته څه وجه ده خو په مرکز کې تاسو ته پته ده چې د اپوزیشن حکومت ته دا هغه بوټ پالش حکومت ته کلاو یې په اسمبلی کې ته دوځه کې چې بوټ پالش حکومت راوستلی ده تاسو ته خپل خاص کر ورکرو ته سوشل میډیا ایکټیویست ته چې د خپل خلک هر ټایم په خبره ساتي موږ دومره کمزوري نه چې خبره نشو کولی یا به سنیټر صاحب خبره نشي کولی یا به تاسو یې منې خبره نشي کولی دا سوچ منل ان شاء الله چې د بلې ضلعې د بلې حلقې کا صوبائی لیول باندې کا قومي لیول میں چا پیسہ پارلیمنٹ باندې په اسمبلی کې خبره کوي تا حلقے ولا به ان شاء الله خبره کولای شي خو په دې وړو وړو خبرو کې کله مامور تل کې دا متوسط تقسیم کوشش کوي نو ان شاء الله دا کوم حالات دي سید وی تاسو ته هم وړ ډیر کوم استاد سره پوښتنه کارم پوښتنه دا خبره نه ده څو پر ازادي نه خلاص راوستل یو اوس مره مو جیل نه خلاص کړه ان شاء الله د چا متاسب ټول خلکو ذمہ داری دا ان شاء الله ذمہ داری په شریکه کو عموما ډېر سخت حالات روان دي ډېر مشکل حالات مزاحمت به کوو خو ټیک ټاک به کوو چې څو پر عمران خان نه خلاص په آرام سره بنو کینو دا ودا تاسو نو خبره ما کوله چې ترکیات خبره ده ته وکړي ان شاء الله چې بل فند راوړي کنه د تا ایم ان ایم پی به دم را کمزور نه چا فند نه مرج ازرا په والے سره ته خبره وکړو چې په عربونو به ان شاء الله په صرف اورکزای ایجنسی ته فند لګي خالی بیوٹیفیکیشن دا پارا دا ڈیمون دا پارا مطلب ایریگیشن کم ڈپارٹمنٹ دا غنہ پاغیر لیول بار تا سمت دا پارا بنا پاس دا فن لگی و انشاءاللہ کہو بدا کار چکل سڑے خپل غل نوی خپل جان دا پارا نوی انشاءاللہ بے کرونا کی خو تا سو دا کرونا پا دا مج تا سو خپل سوال مگر تا سو خپل حق دا انشاءاللہ مقتا خبرو کرے چی بل چی سوک فن روڑیا بتا ہے میں نیم پیے بے روڑی کبھی بل نہ روڑلو مرکز دا اپوزیشن کی بابتا سا گلا نہ خبرہ دا مو تنظیم ملگرو کی دلا دیجے کیا کنن چھ دس خلق ہو پا سخت ٹیم کے پا تکلیف ٹیم کے بیا خاص کر پختون چھ جانتے ہی پختانا جانتے ہی تکلیف ٹیم کے چوک ملگرہ نہ پری دی نو چاگا ملگری لکا پی ٹی آئی سرا نہ دی لار اور پا سخت ٹیم کے مطلب بلچہ تا ووٹ ویر کرے دا نو ما غوته دا ریکوست تو یعنی بحثیت پختون چې لکه دا د عمران خان حکم ده د مو حکم نه ده ډېر تکړه تکړه خلق دي زی ایم این ای ګان ایم پی ای ګان او منستان پاتې شوی دي مطلب ډېر د دې سبې وزیر لګان پاتې شوی هغه نشي اکسپټ کېدلی که نه نو تاسو ته خو خبره بدایو چې پخپل یو لیار ځان ته چناو کوي یو سیټ ته شي چې باسي ته موږ ته په سوشل میډیا تاسو مطلب عزتي کیږي کله وطن دا پښتو دا خا خبره بدایو چې خپل ځان ته یو عزت سره والی اپ چناو کوي سوشل میډیا دا ور د څوک شانه پټلې ها زیاته به چا سره لکی چا وایلیشن نه وکړي ان شاء الله او میرټ باندې په کار کیږي په میرټ باندې په تنظیمو جوړیږي تنظیم وزه کوم په میرټ جوړو چې لکه د پر کار وشي الیکشن نه بعد وو دا سوچو خپل ورکر کې بنټ سره کینو او د خلکو مسلې مو ورو
تاسو ته پته شته چې بس الیکشن نه بعد یو مسله بله مسله بجټ دی بیا موږ کله دا حالات وګورو چې نه دا ټولې خبرې کېږي خو علاقې ته به لږ ټایم ورکوو ورکرو ته ټایم ورکوو ولې په کمپین دوران کې موږ دا خبره کوله چې انشاءالله تعالی کله چې موږ دی منتخب کړي موږ چې تاسو مګر چې موږ به ته راځو نو انشاءالله تعالی موږ تاسو سره هماغه وده ما کوشش دی که امن صاحب دی که زه پخپله یم چې د تاسو هر قسم ایمرجنسی وي او هر قسم لکه څه کې تاسو جدوجهد کړی دی هغه ته سلام پیش کوم موږ انشاءالله په خپلو وجو باندې کوي تاسو ته په هر تکلیف مشکل وخت کې موږ ځوره سو دنیا هر ګوټ کې یا به زه هم که زه نه وایم امن صاحب خو هم خبرې مقصد خبرو ته بروشو دا پر هیڅ شک نشته چې خلکو ووټ ورکړی دی صرف عمران خان صاحب ته چې هغه مظلومیت ته وایي مو ووټ اخیستی دی زه به دا ویم چې پخپله ما یو ووټ وغان دی عمران خان و یو ووټ به نه و که ایم این ای صاحب دی ناست دی زه خپل ووټ وغان دی عمران خان و نو داسو د عوام کوم غیرت کړی دی یا مظلوم لیډر سره تاسو کومه قربانی وکړه تاریخ به یاد ساتي او زه تاسو ټول شکرګزار یم او خراج تحسین درته پیش کوم مشرانو یو خبرې وکړې ول به زه دو خبرو بل لکه مشنی واچوم انشاءالله تعالی د علاقې صرف یا ستوري خیل یا پیروزخیل یا مشتی یا شیخان دا نه دي تا تلس کوم اورکزی کې دی یو یو حلقه دی یو یو روډ یو یو بو سکول اسپیټال سیګنل دی که څه دی یو یو شیم په دې زړه نال دی مو بیا سره مو د تاسو خدمان یو ووټ برا کړی دی وخت از ماران سر باندې دی او دا به انشاءالله تعالی د الله پاک په مدد په مو مهنت او په رزلټ په خیر انشاءالله تعالی دا کرونه کیږي اکمل صاحب یو خبر اوکا تاسو به حق قانون سازی کوئ زبداد تویم د څوره ورکرز مشار ناشتی ان شاء الله تعالی کا په فیډرل کې منی سیب ناشتی یا صبح کې زنا ناشتیم خدا د تا ان شاء الله ګارانټی در کوم چې تا ډیسټریکټ ورګزی او محبوب ان شاء الله په کنن شو په کنن سزي کې په ټاپ نمبر دی خدا په فضل او کرم سره نمبر نه تا چا حق یو سی او یو خلی خبره ز تاسو ته بل وکم دا امیشه ده پره څوره وخت تیر دی ماضي هر سړی د عوام خبره کوي تیار کا کمیشن نه اخیستی شي نوکری نه خرڅه په میرټ ارته شي وي نه به د علاقه ډېره زیاته ترقي کړي وو دا خبرې تاسو کوو دلته اوسې مینې صاحب هم ناستې زه ناست یم په موږ سم په خدای شرم نه لیکته دا که چېرې دا مس مینجمنټ نه وی شوی او د خپل جیب خیال نه وی ساتلی شوی نن به دا خبرې ولیکي دي په یوه خبره زه تاسو ته وکړم مشران متل کوي کې نه څه پردي سل کړو ړنګه خو خپل به یو جوړ نه کړي څه څوره مطلب درې دومره کې ویرانې کړي دي الیکشن کې ریزلټ هم تاسو وکړو ته ملو شو او ان شاء الله ته د دې نسل موجود وي دا بد نه ویل نه لاړ نه شي مو دا ویو دا مو خوش قسمت دي دې ټایم کې ترونه بن کیږي خو دې خلکو نه مو لغو نه عبرت واخستو څو نزدا کو چې ان شاء الله تعالی نن څو آر دې ته چې هار مه فلته چې په پټو تلې نشي خلکو موبایل باندې قسم په خدای ډوره ټینشن کې د سیاست ایسوی ور کې پرتی دی کوی شوی ځان دل نه خبر ته مو چې تلاړو دا عوام خو به دلسته نه چا ته ولا غړي او به غسل کنګال کې نه وځي ور تا کات خو به عوام سره دی اوس که زه دا ویم یا ایم ان ای سره دی چیر پینځه کال دی مړه کیږي به ما خل به مون غړ به کوف سره ستانه دا پینځه کال دا چې تیر شل کې پینځه ورځې کسي سبب تو سره بیان دی نوستو خو په کار دې مخ په اوقات کې وسو که تاسو خدمات وکړو تاسو رول مده راجو کو ان شاء الله تاسو باندې مودا یقین دی غیرتی قوم دی چې کور کې نوستو تاسو بده چې ته وو موږ کردار ادا نه کو الله څه کورونه کې وډه به ورسا به کی سبي او دلګه خلکو چې دی ولا غوري هیڅ پیدا به نه کوي نه ان شاء الله تعالی تاسو پورا پورا یقین ساتو دا مو یو ورور راغله او بچای اهل تشیانا اگر دا خپل خبر وکړ چې یار الته قربانی مو وکا
اومونه خل ډیماند کوي او تاسو ته پد استاد څخه ورغزو کې از کې سیګنل نه ضروري شری نن سبا خاص کر سټوډنټ تا ارڅ تا کا واتس اپ ته کا بوتم کال دے کا مثال فیس بک ته کا سدي ټولا چې سدي درغلي دینه په داس باندې کوي چا خبره یو ټن ټیکاله وی بل ټن ټیکاله نه خلکو گزارو کې خو نت نه بغیر گزاره نشي کولای دا چې ایشوز دی زب ان شاء الله ایف سی سلام کینو حکومت خو ماته صبح کې خپل دی هغه د محمودا ګارنټي ورکو چې بده خپل علاقې سیمهوال تا کوم سرحد باندې هغه دی ډیوټي دی خپل کا کله د عوام ضرورت او مدد بیان تیار یو او کم سے کم عوام د دې فیسلټی نه مخه کول نه دی پکار نو ان شاء الله دا به موږ ته راته باندې تاسو کومه درته کوم یو کار باندې خدای په فضل کرم سره ان شاء الله نه پاتې دی دې سره سره دایوا خبر اړه ضروری دی ملک سید خبر اوګه یار مو کار وو ووټ ور کوان مو خلاص وو اوس یې منه و ام پی پی کی شندر قربان شندر څنګه نه مو کار دی نو تاسو ضرورت التا جان فند رونن نگرانی دا تا پبلک کار دے ولے دا حق تا تا دے دا پیسے دا تا دی کچیر تا ٹیم ورک دا قوم کار ہونا کے ایم این اے ایم پی ایچ نشکا والا دا خود دا صفا وہ سجا نشتیج نہیں ہے